نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين دون شيء ولا مجمع اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه ودير قدر من علماء كرام وقاريون وحافظون إذا ذكر دير وإزاد من مسلمانون الحمد لله جنن تاسے ویزمو ولد اللہ چھے بہر کلی کے حافظون قاریون مبلغین زاکرین مجاہدین ہر کول کے اللہ تعالیٰ پیدا کو دے آرے خبر کونے والا اللہ تعالیٰ پیدا کو خو چونکی دے دغی نعمت قدر ہو کو نام شمال کم دلاوت کو کو فالا حبر یقین کا دینن نا اسی شک کو رابخ کی وزلور خالیو پیدا کول او مدرسې د چې تجوید پڑھوال شي هب شوبا سمبلان شي نو زه باندې سری درو اکاری سه وینو چې دغه خو خپل تجوید حضرت او استاد زمری له دوه بډا د اسلام آباد نه راشه نو په تد څه دی کی بیا نمک باندې درو او وینو چې په دی وخت نه لګی شي ګری ما خپل شو کو پرې بنا سه دامت برکاتون نن اللہ تعالیٰ کو ہر کلی کی سمرہ تجوید مطابق تلاوات دا وشم سمرہ رنگی تلاوات کو کہو کاش کی کہ میرا سرد قرآن پاک قدر واپو پیدا نا سو کو پیین یا واپ پی دلاوات جا آخری سر کی نوز نہیں کرنا چاہ بری تمہا کی الٹا ہوئی سارا واپو سے اوپلی والا ایتا نوز کہ کم جا تجوید پڑھو کڑا بھی ہے کڑا ہی نا آغا کو پیلی جی دی سمرا فار کے دا دی اوز و دی مخ کی زمانے خو مخ کے دی آغا صرف دی قدوری ملوک دمرا قدر ہو چی جمعا کون با دی اگر پوپت انشاری با دی شہید ہو جمعا کون چی استوز زیر نی اگر دی استوز مسالا بچاو چی گنا دا اوز بھی دا جہنم کان دا ہو شہید چی دمرا با دی سرائی دی گنے دمرا محارت پیلوش اغه ټول وخت یو مسله شروع کوي چې دا مسله شروع کوي هغه دې ته به چې دا هم د ورما لیکن عمل ته فکر خدای مشته نسی جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنه یو حدیث شګر دا بیانولو دا یو دای چې مفتت الذی اخلا دې دا په دم دې نه منورې درځلې یا کینن جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنه دې مخیا انسو مینا لری و حدیث دا کون دی قرآن رو انسو مینا یا قدوری نا کرا چھے چی کرا ویرا رو و واس پر اسفور دا و کاس تیری دا مهمه خور در وزر ہویا چانا کشتر اکلی و چی داری آغا صحبی کور دا وانی ویا لو بچار رو وفا یا بعد دی ویا چی مدینی منورینا جابر بن عبداللہ روالا رضی اللہ تعالی عنہ و حدیث دا کون دی قرآن بیا چی حضر روز یا کو من بیا رو آتا تا ہو مشہور صحابی دا بیا حضرت در گوش شا بیا وان حدیث بیان کا کانا می تا حدیث بیان کو نا می تاویر کی زد سر سم علمان ہے زد تعلیم ہے تعلیم چانا دا علم سر عزت و خرقون نو بولی زد فقط نی دا ایو حدیث دی پر روانا نو اتن لسمی رمضان دی و حدیث دی پر روانا چیش دی پر امو دی جمعی پرے دی سل بڑا زوئی بھی میرا گاڑے کسو کھیارا یا خوطیم دیر نا ہلا سو میرے دی نو بیا چی روشو کرا دی جوئی کی گاڑے کسو چی ملاو بسکائی کنا
ټیم خو قران ان څنګه نو ته وګور کې نو اسبین تو دا څه تکلیف ده نو دا دې راوځونه دا مدرسې دا الحمدلله چې نن موږ تاسو مخکې یو شمانو دلاوت وکړو دا حدیث می جوایلو نبی کریم صلی الله علیه و سلم ان الله بشفع الله رب العزت يرفعوا بهذا الكتاب اقواما پر دا کوي په دغه قران پاک سره کومونه دې تر کې سمون قران پاک دا او ورځي په دې سره هغه کومونه چې قران پاک دا شور وکړي حضرت عمر رضی الله عنه چې حال تراون من سره نو وې نخانو دا سي بیابان کې وی خان دې دا ودرې دا سي دې تسي دې صحابي ته ویلو چې جی دې ټول لشکار ولور دا څه کور مو دا دې کې څه سوچ دې دا وی سوچ مې دا دا چې دې اسلام نه مخکې به دې خان دې کې مو وخون سره اول اما چې کور دا ورونه ابابا سره تاو چې عمر او خون نشي سره ولا و به تعالی کور کې به وتعالی دا و نور دی ګورو اس په نو ته کوم دي کی سره ولي او شس پک به کا او ته به مستقبل دي څه کوي چې زه شمدار دې و شور به سره ولي نه وي دي نه وي و به دا نه لس پک به کا مینن ته وګورا باغ اسلام مرب امین بشو زه دې قران پاک دې خاطر کړم چې وار کوم یو دې لا هغه سره مسلمان شو نن الحمدلله د مو انډر نوم دی 22 لاک مربع مين زما کړه او دا کرامت دي چې شي دا وې قران مين دی دا قران پاک دی مسلمان شوه په دا یو او دا درجه الله تعالی مو ته په دې قران پاک دی اخبر فرمایي چې ابا می یو بوت جوړ کړو دې کجورو نه یو شکل یې جوړ کړو کله جوړ کړو نو کله به وخت دونه نه دا بوت وادرې نو چلنه دا وګه غدا څو باغ ده چې دا باغ شوږي او شي په سي ودی تا د ستونه زدا دا و وړ زدي دا داو ته دې قبول کړه خو میرا بني و کله نه پیلا و با یا چې نو کله کور نه ووتو زوځو دا یو لوس مې نه پرې کو خجوري نیو خوړ بیا مې سوچ چې ادم ابام ډېر کراوه او سنوک سره ده د دې نیو چیر دا وی چې دا د نن د لوس ویلې ما کړ نو راکر هو نشته ورو دې ته مو نه چې سوس وو کې دې برابرې کا چې لم دې غنی دې مړې یو پرې وتا نه نور نه پیږي کو چې مو مينو نه عمر نه هو پر اور په غتی زور وګره هي زر زر نیو پر شالانګ کې دې مړه چې دې مړه رس کچ مونږ نیو چې لوس اشتاله رو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعو فرمی بچے عمر رضی اللہ تعالی عنہ میں تو سو کدو بلا کرنا ہو چکم شای خوڑا لے شای منا خدا جڑائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اگر ہو خود اللہ تعالی دی ہدایت طور نو ملو شو مرسل اگر کلا پاکی سرا بیجی نوی ملو بیدو نگڑی کچم را غاٹا پاکاری څومره لټو نه ویجی سره به دې دور مې دې نه دې ورته ځان باندې نو اگر به دې ټولې ماجنې کړه خو لیکن دا مختار څه شي دا هدایت دا اهدنا الصراط المستقيم او یا مونږ سیدا نه دې سیدا کې هدایت ضرورت شته دا یی چې دا نه یو صحابي یی چې زه بیابان کې روان نو نو چې خدای خدای یی شکر کې اوس دڅه کوي یوا چمو مې روغ څه دې ته به عبادت وکړ اغه را څو مې ورکړ بل مې روغ څه دې چې څلو کوشتا باندې چې داري مو کړ و مې دراواله و مې دراواله زه په کور نه غاشم چې زړه نه نه اغه لوت مو ساري نو ویل چې د خونه باران شو نه څه شته چې نو روبر بل مو کو ته چونه بیا ورو کور مې کوو بیا ورو یا تا زالمو اخیری دا پښ مې وځو کې چې ودرا چې شرځي مې کېدل نو له بده مې میتیا شي وکه چې اخیری مې صاحب د چا کا نه دی نو تر څنګه خدای نو دا و شرطو دا نه دی چې ته و شو چې شو د دې دین کې و شو نه کدين دې زدا نو له و شو به تکړه درځي خو دې نه نه یې جاري وس کولای شي درځي ما چې نه مزدا او تکڑا ڈیراور دی تے نہیں جا کپڑی شی جڑا وار شی
بلکې و بیا دا ډیر ورو په درځي دی چې استاد نه پرنا وخلا او درځي په ډیر ورو دی چې استاد خالي سي تر سره شتا یو دی بل استاد دا نن یې شې سمبو چې کله ګوډي دا باندې یو دا دی چې استاد سي خالي شتا نو دا ټول خلک ترقی دی دو روحانی او بلکې کلی دیم سیم لیکی چی کافر پا اسباب و ترقی دی دنیا کبل شی لیکن مسلمان نه دنیاوی ترقی کبل شی نه اخروی کبل شی بغیر دی قرآن پاک نه قرآن پاک سره با دو ترقی کرد تو قرآن پاک جو اچت کو مالا تلا بی اچت کی تو قرآن پاک تی شان وگر زوالا اللہ بی زلیم کی دیمارونو نور علمونو نا نور قرونو نا مو شریعت نمانی گئی امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی کافر کو کم علم تو سر مقابلہ گئی دیز دکاور پتو بنی فرض دی تو پک نوانا سای کم بم رسی جزونا داز دکاور پتو بنی جوڑاور فرض دی نا بطول دکائی سکولی آیش پڑا سامی آیی چشای گئی خدا ټول اجازه قران دې کړه خو ترقی بغیر کې قران نه شي کړه دې سره به تعلق ساتي کډا ډر وي کډ پیلټ وي کډ راور وي کډ درځي وي ټول ملي ته وجود دی زدا امر دې راکو چې بلکې دا ټول شینا عبادت ولا ګرځي چې کله د قران پاک سره تعلق لري و ما والا هو کوم شی نه ضروري دی یعنی چې دا ټول نړۍ د خدای لعنت لاندې ده مگر عالم او تعلیم او د خدای ذکر او کوم چې دې سره ضروري شي نه لګیدلی دا ټول د خدای رحمت لاندې دي تو زید دا مثال ورکاو د قرآن پاک د مور مثال دا اصل کتاب ده فرمایي چې دا مور بچی ته وعده لټه چنگ وی خیستا وی رنگی نوی شکور وی خپلا جوابونه گئی خپلا اونوی دا جوڑی بر بروی بیتانوڑا شی کپرانی دا پری کی وی دهی جی چون اونا کی نئی چی دا خبا کرای مانلی دا واده دا خو چه کل ای بور دا رو گلی چون جی ٹھیکانا ات دو بر بر بروی خو چه کل می دو مور دا نکسی کنن می دا ساوی دا دور کی جلالی خوشی ما کنسی اوس کاغای ته وایي چې تور ته راوستلې دوی دي چې مو داسې خرڅه کړې په دونو نو قرآن پاک موږ ته اجازت دی ټولو کورونو لګوي خو داسې نه لګوي چې دومره قرآن پاک په بری کې انبان شپړه سم کې د امریکن انګریزي داسې آیې لکه پښتو دا کوم چې دوزو کې کیایي چې مو قرآن مجید په دې ژبه نه وایي دا چې کله شیخانو سره وکړي څوک ابوي کې څوک اخوي کې خپل کور ونه داس یای ته مې چې بالکل عربی ده ضرورت دی د پیشي مې خپل د زندگی دا زړه کا ماشوم کوم دی راو دی وا کو کوم دی لږی دی وا تو ته دې نه پات نه لګی دا به تو چې ته حج کې ورې دل او ځګی دا دی راو امام صاحب نه دا کوم دی راو د نه زوش خو مفتك الذی د زګی جمعه کې ته نه خبر نه دا خبره مې پرې کوله چی دی دین طول شعبی ضروری دی دنیا ضروری دا لیکن تعمیمی دی دین کاری کنا و علم دا کیمتی جوری دی او که قرآن پاک که مشوار بگر دارا بیا با زیلت دی مولا کو ساری زلیل کو ایجا حضرت عمر نن ہو تا خط رانو چی جی چو زرا لشکر روز کوا سالور زرا مولا ہو دی چو ریزو لگیای و فتح لگیلی ویدا وژړې دو صحابه وی دا ویل چې امیر سم شهید شو مینا وی اته زر فوج نور و عاشې دون چې مینا وی دا سم ملمی دې دو مسواک برځدان او مسواک اونې دزی او اونې دزونه کوي یا چې کله په دا ولا غوا نه صحیح مسواک نه کو دی ویا دې لږه بریک دې ونه نه مسواک نه چې دین کی کمای روشي بیا مو زنیب نیم مسلمان خوبل خبر اجیدا ده حضرت ابو بکر صدیق نه هو فرمای چې چا مل بیان اثر نه کوي د سړي کې ایمان نه وي و ذکر و ان ذکر اکل فرمایي او دې دې اثر څه پیدا څه مطلب ده دې اثر مطلب دا ده چې ته اراده بدل کړي
چې دا قالیدا او کاریونو حافظونو یاد کو موتا الله تعالی بچیر کړی زب ان شاء الله حفظ دا علم دا تجوید دا مفتی تور دا بچی مو واس اراده بدلون دی ته او اس آ وخت نه راځي اته زبدا سوچ دی چیرې هوجو څوک سکول نشي نو شهاله به علم کوي دا کارت دس سونیا شتی مخکی لارو بیا دویر دی مخکی لارو آدو میرسا ملگری ہو ناغو داویلو چا الحمدللہ مشامنا مسخوطان منظر سی دوزی که دراسات مول دری کولا نیساب شروع کارا اما ایتا خبر آتا چی دا تو سکارک که شدک دران دی دا بی بیماره کشتنا کن دا جرون بیمار دی بارا چی شد شدی میری چی آقای کملی که دری دکتران دی یو دی دوار اسپتالونو انچار نجه دا مشغول دکتر دا پیشوار که دی کنید دوار نور دی ایمی بیس دره وارا بروش رونو پا تحیات دو که نفت مجید دو چیه ای آمو بس دا مشغول آوا که جدا دا سیگی دا دا سیگی می تی می دو الحمدلله دراسات یایی اوز که داستر دکتر اولا درجه دا خلاف هست اولا درجه یایی روز آه وقت نه ده واسه الحمدلله دعوت دی برکت ده پیلتون نورو یه زرور دکتران نورو و دی پوی شو چی دی مولا عزت دی آخرت و ده گی کلام الله کی یه ستر جوانت چا دی او چوالو مایده چا دوچنگی او چوالو دست رو پیسی نبی گیده دراسات و دکترانو فر پیسیانو پیسی جامع کی چو بیس لاک نوبه برابالی که دا چا دی او چوالو نو خبر دادا که امو صلاحیتونا و دین لاغی جانی و مالی دوڑا والله لاغو کافر اسلام کی دخلی دی که جانی و مالی قربانی نوی تو بے با مسلمان کافر کی لگیا بی مسلمان با لگیا بی بے دادو قدران مدی که نا چه تا خیو خو قرزا خانه دا نبیو چه ملیان خیلی خو خلی خو خبری خیلی دی دزن نو بیا بدی نفرت علماء نکی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حملت القرآن یا اولیاء اللہ قرآن مجید حاملین حافظون قاریون عالمون مفتیون مبلغین مجاہدین دا ټول حاملین قرآن دی و دو سر دا قرآن روان دا انما بعثت معلما و انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق وانما بعثت بالسيف حتى يعبد الله وحده لا شريك له انبياء ودليلي علماء مجاهدين دي نبي رسول فرمائي ميداويري ودا نصيحت من نبي علماء بويكي كا كوشي بدي مجاهدين بويكي دا مولانا زكريا سيب دا حديث روان چه انبياء ودليلي خلق علماء مجاهدين دي ويبيري ودا علماء بنصيحت بويكي او کنه سمیلی به بی مجاهدین بزرگ کوئی که دیسی شلاله ده نو دا حاملین قرآن دادی حافظین دی قرآن دادی نو انشاءالله یا داخت بتاسو بدلکل دیدن که دیانا باید بود خیر نی چی بر پر دا خود ما بچه هم علمگیر بچه ها خبر بلار دا ویلو چه با المسید قرآن پاک یاد کو مبارک شم اقوی دا غطا تا مبارک شد دا جون اپلار دا ویلو سرواشی نیکت اینه بسری در این حدیث ماز دکڑا دا که تو غیرت کڑا دا چی دا بی مادر دا چی نر بسان دیا بس آقا حافظ ونی ہو بس شروع شو که شروع شو کول کی یاد کن میرا بابا زیدی و قرآن باک یاد کوئی جوز مبارک شد نو پرده مبارکی خوان کئی خو وقتی دور سوا سوا بودی دا ملو شی چه علیم حافظ کدر یاد کن خود دا دستر بندی تا من یو دلیل شو چی قیامت پر دی مگریان دا لاز دی چهی جاگا دا دی مبرکی بیر کوالا خود زدی سبب تا نی استن زدی نی استن پو پوین شوی بیانی دی دوا کو کاریانو تلاوات دوا کو ایموش کریوانو یا حرم شریف تلاوات دی کوالو او تو زو دی منا کوالی گیر رنگین طریقالا دا سیما یا چی زو علیمان حافظان کاریان نمانو و خپل بچی دری ماست و اوش اخپل اما غولی هم بدن شد و بند بلا رو بگی کرو بند بلا رو بگی انشاءالله سالور کسان نبی کریم سیسم فرمایی من احب باین زورا
إلى أتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين چې څوک دا شګړي چې زه جنتي مخلوق وکس نو دا د طالبانو ته وکسي طالبانو ته دا وکسي ایما دې په هغې ذات قسم یې حضور فرمایي چې د چا قبضې کې دې مو روح ده چې هر طالب دا چې قدم وچتوي په هر قدم منی یو کون نفلی تهجد المنځه یو کون دیری دی رشی برابر اجر پا هر قدم و جدوانی ہو دیری گی بل حدیث کرتی چی اوست سوانے کے پا هر قدم ہو دیری گی بل حدیث کرتی چی اویا زر صحابات نا پرشتی دیدر اس خدوانی دی پورتی سبق تسی حیات صحابہ کی مولانا یسوف رحمہ اللہ علی کی اویا زر پرشتی رسلت سی او اویا زر پرشتی مولانا یسوف سے نکلی چی وزر بھی دمونے وزن او د دې د ټول او د شپا سبب د شپې تهجد برابر د ورځې د رژې د منې برابر خو تو جی داسې نه ده چې تو یې چې دو خو بس صرف د ملایانو صفات شو موږ خو پاتې که دا کور تو نه شوه کوله ولې د ملایانو ته یې کولی شي یا عالم شه یا طالب شه یا خادم شه یا محبت کوونکی شه تفسیری کبیر ہی چی دا خلق وطور جنت تا دی طالب پر درجی کی نوزی تو انشاءاللہ فخمال و بچائی با علم کہو کر گورا چی کہتا علم وقی دو دی علم پلار شی کہتا بچی بنی حفظ وقی دی حافظ پلار بشی یہ چی کلتو نا چا پلار خونا جلو مجھ دینا پلار جلو چی علماء پلاروں چی یا علماء یو تبلیغی مالگری تشاوی رو چی سابا کیا ہے اغای چی موجا با نپوڑی در در قیمتی خبر دا سالور بچی می علیمون دی سالور می خط بچی علیمونی دی در سالور بچی تا می علیمونی کری در سالور علیمونی بچی می علیمونو دری کری شپان از غلامانی کری بطور کری کداسی در بگی چی دی ملو سخر بی و دی ملو پلور بی می بینو مرسو بگو کرد نشانه که او بودن ایراده چا چا بدا لکایی چیز انشالله سبو با بچی منی آده بچی موشه من که خبر اگاره ده که دیشی ما شام در سر مذاکره ها که چه با کمی مدرسی دانسته ای و پشتو خوب بیر ریشت کرده ای کن چمرا خوان گیده او گونا که دست زور منه گوا چه بل بل دی کرسه که تا که در طور شاه خود دست افزامنو اکولی که و پس ها نوش پیش رو میاشده که این مزدگر کنن چی دیاد در مرده روی دوگه اینو چی تا سخو دیر زور نگوه نمیده میچه مود سالور بونه یو دو مخت اکولی که مزدگر شپیش رو میاشده که کنن مجید دیاد کنن نمون ویلی چه آبا مولی چه داد مالو پرو این شرح شپیش رو میاشده که بینه زور خورس رو در بواقسی فوی نگنشن زیده پده که واقو چی بود سالور منایو دی توری شاہ خونزدہ سے زمان مشہور کری و مخوم من بکر دکوان و کرم و مولانا فضل الرحمن سے دامت بارکات و مول آلیا کور مو سالور کو لگو دو کی سابا کیا دا دوات سا بشکو نمخ کیا دو سے داخل نو آگو بھی چی مجھے زکایا نو پنر عملی چی آبا مولی چی بود سالور زمانو دا دوات کامیر دی دوانا لیک دی علم نبو فاری او انشاءاللہ چه داره با قرآن مجید حافظون درسو دی خدای بفضل بود او یو مزدگار وقت بود جمشید سی او قبر دا خدای دون ندا که شفری سی او شاگر بود مجد روان که مزدگار بایان که چه داز یو پروفیسر سی روانا بچه روستن ای چمیشت و قرآن وشت چه دا چلا نگیدنی دا مدرسی که داخل گه نو دست پنجیل دا تو سے نہ پوچھتا رہا کہوں چی مانگ تو اینو چی بل نور زمان دی نشتا بی آتا زمان می آگے مون حافظون دی چو چو آتا زمان خدا نا اگو اکی واتا لا چی مو وقت لگی دانا نو دور پس یو میوان بچاو نچے کلا مو وقت لگی دانا دو پر ڈگرائی ہو نمو بھی شیرے کوالے چانا دی پیل کا جسر دی دوشی چی مدرسی تا دی بود ہم باٹول ڈیویشن کے آوال نمبر لو بیان ڈاکٹر ہے تنہا خدا ہوا کھا
آخر کی دیتا وان نمبر لوں اس میں کو خالی کرنا در راستہ رہے چھ قیامت پر ہی جانا رب العزت و تونی ہے چھ دائیو رزق بے پمو نہ ہو کسا اتا بگری ہون دلو سرچی انشاءاللہ تو سب اخبر وقت تک دیکھی لگائے مہدی دوئی روگن انتر دین الحمدللہ مشتہ مدرسی دا کشی او بخبر بلی بو علماء قدر کرے دا یو حدیث کلاکس دا کے حضور فرمائے جی چوک علماء تا شور گرزئی اللہ میں دی قسم دا برکت کو بسی ظالم بچھا کو بمسندت کی کل اندنیو دا رس خدیجی بیمون اگر رس خدیجی من بوئیت کی نہیں دی خبری حضور فرمائے لی جی چوک دی عالمان و حفظان و کاریان و قدر دی دا دی اللہ قدر دا او دا دی مو قدر دا نو انشاءاللہ من کو کہو گا نہیں ہم قدر دا مانانا ایسا ہی اس کی بلی روز پر آنو چی نور بلی گرانی ہو و خو اس میں ندی راسی کہنا خبر اپنی مانی نو دا خبر بلی پوش ہوئی گئی نو چی چوک بچا یو ولو جمع تاکی سبا کیا لو تلی مان دا لی گولے کنی یارا داری متوجہ دا داری توجہ پائے توجہ دا مانا چی بل بلا ماں کسا توجہ دو ترجمہ دا چونکہ جمع ہمیں لیکن دے دے شریفی پوری کڑا دا یو ملن تو ماں خبر پر نواشی میری وابل خبر کی دمیزگون جو بیجی گر جمع ہمیں لیکن دے دے شریفی الحمدللہ دوستو خوشحال ہو سے چی چا بچی علم طویل کو قیامت پر ایزی بدا تجون عدتا میرے پسا نواشی یو تعلیم جمعات روانا و سبا کیا لو آبائی کیڑا یو سر جمعاتا ترنا نو چر رانا و دو ملوی دیا ہے چی دا غزکار نی پوئی گا ازوی دیا آئی دی چی دو غزکار ندا دو غزتو تکی نوالا ہے نکاہ بنا می کوای اینو کی دنش پو پوئی نش ہے نکا وی توای اینو چی دو غزکار ندا دو غزتو تکی نوالا ہے سبب دا خلا بیل ملا خوب بیانی زتو تر وستل ہے مو ته کې بلا سي لگا اې دا د خپل پلان نه غیلا کوي هغه ته سیاي یا نشي خو زه دې نه شي نه هغه دې پلان نه زه دې نه شي نو کاتو سو بچي وین کو نو کې بلا دي بچي ته سي لگا نو ته اې ته سو نه خلاص ان شاء الله کو وګن بار خپل د وسو زو کې ان شاء الله ته نه مه ته بچي دې لو شي نه زنه وي نه چې کې دې څنګه ما شاء الله پرشتي وو هغه دا نه مستمر Thank you.